Ama bak, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دجے میرا انشاء دغیرتی خان پشتلو نن جنوبی پشتونخوا ټوله ستاسو په غم په درد او په تاسو چې کوم ظلم دی روان دی په هغه شریکه نه ده بلکې د هغه د پاره د پټې د چمنه تر ژومه چیغې کوي. Oh, my goodness, check for